السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ د یو نوې ویډیو سره تاسو په خدمت کې حاضر یم. نوې ویډیو ډېره زبردسته ویډیو ده. په دې ویډیو کې موږ په کپ کټ کې ګورو چې یو ویډیو موږ سپلیټ کوو څنګه. مثلا د هغې یو ویډیو وي او موږ غواړو چې د هغې نه مختلف اکسټرا پارټونه چې وي کوم زموږ نه وي پکار هغه ته موږ لرې کوو څنګه. نو هغې دپاره موږ سپلیټ کمانډ استعمالوو. دویم دا که د یو ویډیو موږ اډیو نه وي پکار نو هغه اډیو ته موږ څنګه لرې کوو ډیلیټ کوو څنګه او په هغې باندې بله اډیو څنګه اچوو. نو بله اډیو موږ راولو د یو بله اډیو مثلا موږ د یو بل ویډیو نه راخلو هغه موږ څنګه کوو. دا دواړه ټریکس موږ وایو په کټ کیپ کې. د ویډیو تر اخره پورې ما سره وګورئ، ویډیو سکیپ کوئ مه. که زما چینل باندې نوي یې نو زما چینل ځان سره ضرور سبسکرایب کړئ، کمنټس پرې ضرور وکړئ چې زما ویډیو څنګه دي. نو راځو وخت نه ضایع کوو او ځو کټ کیپ ته. نو ما سره اوسئ تر اخره پورې ویډیو تر اخره پورې وګورئ. راځئ ځو کمپیوټر سکرین ته. زه کټ کیپ اوپن کوم. دا اوپن کول نه پس به راشو موږ کریټ نیو پروجیکټ ته. کریټ پروجیکټ باندې به کلیک کوو. کریټ پروجیکټ باندې کلیک کول نه پس موږ به راشو امپورټ ته. یو ویډیو به راوالو چې په کوم ویډیو کې موږ ایډیټینګ کول غواړو هغه ویډیو به راوالو. زه به راشم ډاونلوډ ته، هلته نه به زه راشم پروجیکټ ته. دې که ما سره ویني شته زه به بل ویډیو وګورم. هلته نه موږ راشو یو ویډیو به راوالو. فار ایگزامپل دا ویډیو ما راواغسته. دا ویډیو به زه راوالم په ټایم لاین کې به یې کېدم. دې ټایم لاین کې ما کېښوده. اوس زه غواړم ټول ناول دا ویډیو زه پلی کړم چې کوم ځایونو کې زه ماته مثلا کټینګ کول غواړم هغه ځایونه به سلیکټ کړم. فار ایگزامپل زه وایم چې دا ویډیو دلته نه دې سټارټ وي، دلته نه. نو زه غواړم چې دا ایکسټرا ایریا چې زما پې ښکاره کېږي دې ځای دا ویډیو سټارټ شي. نو دا دې خوا لیفټ سایډ ته چې کومه ویډیو ده دا زه ډیلیټ کول غواړم. نو دلته به زه کلیک کړم، دا ماوس کارسر به زه هماغسې ته راولم. مثلا دې ته به زه راشم، دلته رالم او زه دې نه سټارټ کول غواړم، دلته نه به راشم. نو دا کوم لاین چې موږ ته ښکاري دا لاین به دې ته راورسو. صحیح ده. اوس زه د دې نه کوم ځای چې تاسو کول غواړئ هماغسې ته به ویډیو راورسوئ. فار ایگزامپل زه غواړم چې دا ویډیو دې نه سټارټ کېږي. نو ویډیو به همدې ته راورسوئ، همدلته یې پرېږدئ او بیا بلته راشئ موږ سره د سپلیټ اپشن. په سپلیټ باندې به کلیک کړئ. دا ایریا چې دی ګوره دا اوس موږ سلیکټ وکړو چې کوم سایډ موږ ډیلیټ کول غواړو هغه سایډ به سلیکټ کړو. دا دې ځای کې سپلیټ شوه، ګوره دې ځای کې دا لاین پکې راغله. اوس دا ویډیو ته ډیلیټ کول غواړم، دې باندې به کلیک کړئ او په کیبورډ کې به ډیلیټ بټن پریس کړئ. ډیلیټ بټن پریس کړئ دا به اتوماتیکلی ختم شي. نو دا ګوره هغه ایریا موږ سره خالي پاتې شو. اوس دا ویډیو دې خوا کې ده. اوس زه غواړم چې مثلا دا ویډیو خو دې نه سټارټ شوه، داسې راځي ګوره دې نه سټارټ شو. اوس زه وایم چې دې ځای کې دې نه والې تر دې ځای پورې دا پارټ مثلا دې نه والې تر دې پورې دا پارټ ما سره دا هم ما سره ایکسټرا دی. فار ایگزامپل نو زه بل ته کلیک کوم، سپلیټ ته به راشم، کوم ځای پورې ما سره ایکسټرا دی داسې به ګورو پلی بیک به داسې چې مثلا دې ځای پورې. نو دې ته به راشو او دلته نه به سپلیټ کلیک کړو. دا هم زه وایم چې ما سره ایکسټرا دی، دا میز کې پارټ دا به سلیکټ کړو، ډیلیټ بټن به پریس کړو، دا به ختم شي. دا ویډیو به سیو کړو. بیا مثلا فار ایگزامپل زه رالم زه وایم چې یاره دې ځای کې دا پارټ ایکسټرا دی. نو زه بل ته دا سپلیټ او کوم ځای پورې اضافه دی. فار ایگزامپل دې ځای پورې اضافه دی. نو زه به دا سلیکټ کړم دې ځای کې او دا به سلیکټ کړم، ډیلیټ بټن به کلیک کړم، دا بس. نو په دې طریقه موږ یو ویډیو کې ایډیټینګ کولی شو چې کوم پارټونه موږ سره ایکسټرا وي هغه ته موږ ډیلیټ کوو، سپلیټ یې کوو، هغه بیا ډیلیټ کوو، دا نور ویډیو ټول خپله کې سره یو ځای کوو. په دې طریقه باندې موږ یو غټه ویډیو چې وي هغې کې موږ غواړو چې ایکسټرا پارټونه ترې ختم کړو. هره ویډیو چې وي چې هغې نه موږ ایکسټرا پارټونه ختموو په دې طریقې ختمولی شو او نوره ویډیو خپله کې سره بیا یو ځای کوو او بیا سیف کوو. نو دا موږ سره سپلیټ کمانډ چې موږ څنګه سپلیټ استعمالوو. دویم موږ سره داسې هم دی، موږ دا ختمه کړو، دا ویډیو راولم دلته یې کېږدم او زه غواړم چې مثلا دې ویډیو نه مثلا دا لیفټ سایډ دلته راشم. زه وایم چې دې ځای نه والې تر دې ځای پورې چې دا کوم لیفټ سایډ دی دا ویډیو ماته دې ځای پورې راغله، دا ویډیو ماته ختمه کړه. دا لیفټ سایډ ته چې کومه ویډیو ده دې نه دا ویډیو سټارټ وي. فار ایگزامپل دې نه دا ویډیو سټارټ وي. اوس دا لیفټ سایډ ته ایریا زما نه ده پکار. دلته ګوره دا موږ سره لیکلي ډیلیټ لیفټ سایډ او دا موږ سره دی ډیلیټ رایټ سایډ. لیفټ سایډ ته ختمول غواړئ په دې باندې کلیک کړئ، اتوماتیکلی دا ختمه شو. همداشان زه راشم زه وایم چې دا دې ځای کې چې دی دا ایریا دا ایکسټرا ایریا زما نه ده پکار رایټ سایډ ته. نو زه څه ورته وایم چې دلته به زه کلیک کوم او دلته وایم ډیلیټ رایټ سایډ. چې په دې باندې کلیک کوم هغه رایټ سایډ یې اتوماتیکلی ختمه کړه. هغه خپله ته ختمولی شوې مینول مثلا ته یو پارټ کلیک کوې او کوم ځای کې ستا په کار نه وي هغه ایریا درته ختمولی شي. مثلا هلته کوم ایریا نه والی کوم ایریا به ستا نه ده پکار سلیکټ یې کړه، سپلیټ یې کړه او ختم یې کړه. او په دې کې اتوماتیکلی ستا کوم سایډ ته ایکسټرا ایریا نه ده پکار رایټ یې او که لیفټ سایډ یې هغه درته ختموي. نو په دې طریقه موږ کولی شو. فار ایگزامپل همدغه شان زه راشم دې ځای کې زه کلیک کوم سپلیټ، اول په دې سپلیټ باندې کلیک کوم او بیا زه وایم چې دې نه والې تر دې ځای پورې دا پارټ زما نه دی پکار، خو کوم سایډ ته لیفټ سایډ ته که رایټ سایډ ته. فار ایگزامپل زه ورته وایم چې لیفټ سایډ ته مې نه دی پکار. نو لیفټ سایډ ته چې کلیک کوم اتوماتیکلی هغه لیفټ سایډ ته چې هغه لږ ایریا هغه اتوماتیکلی ختمه کړه، تا ته ډیلیټ کولو ضرورت نشته، بس هغې ته خپله ختمه کړه. همداسې ته وایي چې مثلا دې ته راشي چې دې ځای پورې زما دا دلته کلیک کړي. فار ایگزامپل ګوره دلته زما سپلیټ کو اول سپلیټ استعمال کړه
او بیا ته چې دا لیفټ سایډ ته زما دا پارت ان دا دومره پارت زما نه دی پکار نو په دې باندې څه کلیک کړه ډیلیټ لیفټ سایډ دا مینس کې ایریا ختم کړه نو اوس ټوله ویډیو خپل کې سره یو ځای کړه نو په دې طریقه هم ته کولای شي چې ته خپل ویډیو نه مختلف پارتونه کټ کې کم سیټ ته نه به کار هغه سیټ ته ډیلیټ کوه همدا شان یو څوک دا ویډیو ته کې بیا مې دوباره کې خپل زم چې تر شم دي کې سپلیټ کم سپلیټ استعمال کم بیا تر شم دي کې دلته کلیک کوم زم چې زما دا لیفټ سایډ دا ایریا ته بس اتوماتیک ډایرکټ ختمه وځي بس ډیلیټ بټن پرس کوم لیفټ سایډ ته زما نه پکړ ډیلیټ دا ته ختمه شو دا به سره یو ځای کوم بیا زلته نشم زم چې دا ایریا چې دا رائټ سایډ دا اضافه ده بس ډایرکټ رائټ سایډ باندې کلیک کړه دا به ختمه کی نو په دې طریقه باندې موږ لیفټ رائټ هم استعمالوي شو دا آپشن موږ استعمالوي شو چې څنګه موږ رائټ سایډ ته ختمو لیفټ سایډ ته ختمو او که ډایرکټ په خپل بس پلیټ باندې مختلف پارټونه سلیکټ کړو او ډیلیټ کول شي او که تاسو داسې هم کولای شئ چې دا ویډیو راواله ځان ته پلی کېده ټایم لاین کې دا ځان ته خص زوم کا کم ځای ته کټ کول غواړئ دا سلو راځه مثلا ته چې دیز نه وال د دیز بودا ګور تاسو به تاسو ته ویډیو زیاته زوم وکړه په دې طریقه تاسو کوم ټول ویډیو تاسو نه تر لاندې کوم مثلا معمولی ته چې دا پارت والے سلیکټ کړه سپلیټ او دیز نه وال تر دیزي پورې 4 سیکنډ پورې دا ماته ډیلیټ کړه ویل تر شوی چې دا 1 سیکنډ چې پوره کیږي ویل ته ماته ډیلیټ کړه چې کوم ځای نه ډیلیټ کول غواړئ هغه سلیکټ کړه او ډیلیټ ډیلیټ کړه نور به ځکه کته چې ډایرکټ د خپل چې کوم پارټونه ډیلیټ کوم به واپس خپل یو ځای کیږي بیا غي د پارسو کچ د ډیر ټایم لاین کې کیده ویډیو راواله او په دې ټایم لاین کې کیده اوس زم چې دا ایریا والے اوس ګوره زه فار ایگزامپل دی ویډیو نه دلته مې سپلیټ او دیزي پروسه ډیلیټ کول غواړم ډیلیټ زه سپلیټ باندې کلیک کوم او دا ایریا سلیکټ کوم ګوره دا کوم زما نه پکا دا ډیلیټ کوم ډیلیټ بټن باندې کلیک کوم دا نور ویډیو اتوماتیکلی خپل سره یو ځای شو یعنی هغه سپیس چې پکې کوم مینس کې هغه اتوماتیکلی خپل ختم شو که زه راشم مثلا زه چې دیز نه والی سپلیټ او تر دیزي پورې دا ماته ډیلیټ کړ چې کله زه په دې باندې کلیک کوم او دا سلیکټ کوم ډیلیټ کوم دا مینس کې سپیس په اتوماتیکلی خپل ختم شي نو چې کله تاسو دا کوم کور مان کلیک کړئ دا مین ټایم لاین نه پدې کې تاسو کلیک ویډیو کې دی کوم ایکسټرا دی تاسو ختموي ویډیو بخپل کې سره یو ځای کیږي بیرته هغه سپیس چې کوم مینس کې دی هغه اتوماتیکلی خپل ختمي نو دا موږ سره مین ټایم لاین دی او هغه موږ سره چې هغه ټایم لاین کې نه به تاسو په خپل ډیلیټ بټن باندې پریس کوئ یا به ختميږي یا به رائټ او لیفټ باندې تاسو ډیلیټ کوئ شي دا موږ سره سپلیټ کمانډ چې موږ سپلیټ کمانډ څنګه استعمالو راځو موږ د یو ویډیو نه اډیو څنګه لري که فار ایگزامپل هم دا ویډیو دا مالته کېفته دې موږ سره دا اډیو دا ګور دا لاندې موږ ته ښکاري زه به دا لګ داس هاي کوم دا لاندې چې دا ټوګر اډیو ده دلته تاسو موږ کلیک کوو ګور دا आवाज تاسو ته راځي دا موږ سره اډیو زه دین اوس دا اډیو ډیلیټ کول غواړم نو موږ بس کلیک کوو په دې باندې رائټ کلیک کوو هلته موږ سره آپشن دی ایکستراکټ اډیو په دې باندې موږ کلیک کوو چې کله په دې باندې کلیک کوو نو دې اډیو موږ ته لاندې راشي کله چې د اډیو لاندې رااله په دې باندې کلیک کوئ او ډیلیټ دې اډیو ختم شو دې اوس موږ سره اډیو نشو دا تاسو لګي ګور دا موږ سره بالکل بغیر اډیو اوس تاسو بل اډیو راوستل غواړئ د بل ځای بل ویډیو په اډیو راوستل غواړئ یا تاسو اډیو همداسې پرته هغه په راوستل غواړئ راځم امپورټ ته که تاسو اډیو خو ډایرکټ کلیک راولې د دې کې اډیو کې او ما سره فار ایگزامپل اډیو نشته زه به راشم ګور اول به اډیو وګورو چې زه ګورم چې ما سره اډیو شته کنه زه به تنه شم چک کوم شته ما سره زه به یو اډیو راولم فار ایگزامپل ما دا اډیو راوغسته د کې وزه یو سلیکټ کوم چې کوم لکه ورته دا مې سلیکټ کړه او راوست دا مثلا ډایرکټ راولې او دیږي کېږي اوس تاسو څومره پکار ده زما ویډیو خو دیږي پور ده دیږي پور ماته پکار ده نو دیږي ته وراشي د ویډیو اند ته وراشي او په دې اډیو باندې کلیک کړئ سپلیټ دا ایکسترا ایریا باندې ختمه کړئ دا به سلیکټ کړئ ډیلیټ نو ګورم موږ سم دومره اډیو دا خو آسان طریقه اوس کدی اډیو کې تاسو چینجز کول غواړئ په دې اډیو باندې کلیک کړئ دلته نشه موږ سره تیزول غواړئ دا سلو ده فار ایگزامپل تاسو یې आवाज ډیر زیات تیز وي یعنی والیوم یې زیاتول غواړئ دلته والیوم زیات کړئ څومره حساب زیاتوي نو ګوره دا فل شو والیوم دا چې تاسو سیو کې فل والیوم کې ودا سیف کیږي موږ سره که تاسو کمول غواړئ دلته واپس کم کړئ تاسو یو د سٹارټ کې دا مثلا دلته نه فیډ ان په دې باندې تاسو کلیک کړئ سٹارټ کې ودا سلو وي ګوره سٹارټ کې به سلو وي دا وګورئ تاسو ته ښکاري دا تبکې دا کوډاس نشان لري نو سٹارټ کې وسلو وي به تیزی کې داسې او کنه تاسو چې نه دی وي ډایرکټ سٹارټ نه تیز وي دا بالکل ختم
څومره چې تاسو فیډ ان کوئ نو هغه سټارټ کې به دا موږ سره سلو کېږي. دیز نه والي تر دیز پورې به دا موږ سره ډېر زیاته سلو وي او والیم به ډېر سلو وي بیا به یکدم تیزیږي ورو ورو به تیزیږي بس داسې. او که تاسو یو چې اینډ کې دا څنګه لکه اکثر چې ویډیو ختمیږي نو اینډ کې اواز سلو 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 کېږي او بس بیا ختم شي نو بیا څه وکړئ د فیډ اوټ ته راشي. چې کله دې ته راشي اوس وګوره څومره تاسو ویئ زم چې کله اډیو دیس ته راورسېږي دلته د اواز والیم دې سلو کېږي سلو کېږي سلو کېږي او د اینډ ته چې رارسېږي نو والیم دې ختم شي. اوس وګوره موږ راځو دیس ته دیس کې دا پلی کوو ماشي نو څومره چې تاسو والیم زه نورم مثلا راځم دیس پورې مې ګوره دیس نه بیا والیم سلو کېږي او بیا به ختمېږي ورو نو په دې طریقه موږ کولی شو چې والیم سټارټ نه سلو اخلو او که د اینډ نه سلو اخلو نو په دې طریقه باندې موږ کولی شو. دا موږ سره د اډیو. دویم که موږ وایس چینج کول غواړو دلته په دې باندې کلیک کوو او وایس چینجر ته راځو. په دې باندې چې کله راشو دا موږ سره وایس فلټر دی. په دې کې تاسو کوم فلټر په اپلای کول غواړئ مثلا زه رالم دا مختلف اپشنز دي خو دا چې دا موږ سره پرو دي یعنې دا چې کله تاسو کټ کیپ اخیستی وي یعنې د هغې پیسې پیمنټ مو کړی وي دا موږ سره فری نه دي فری موږ دا نشو یوز کولی. راځو موږ مثلا دا مختلف اپشنز دي اوس ګوره که دا استعمالوئ بیا دې کې ته چینج هم کولی شي ګوره اواز څومره څرنګه شو او که زه پې دا ډیپ واچوم اوس اواز دا شو مایک دلته نه بیا پکې تاسو چینجز هم کولی شئ او که موږ راشو ته موږ سره دا مختلف دي ایکو والا اپلای کړو نو اواز بیا اوس داسې اواز بیا ډبل وي. نو په دې طریقه باندې موږ هلته وایس چینجر هم پې اپلای کوو چې مختلف فلټر دا چې کوم پرو لیکلی دی دې ته به تاسو پیمنټ کوئ دا فری نه دي او چې کوم موږ سره دا نور دی دا پرو پې نه لیکل دا تاسو یوز کولی شئ هر یو چې تاسو وغواړئ تاسو یوز کولی شئ. راځو اوس موږ د ویډیو نه اډیو څنګه لرې کوو نو هغه تاسو ته ما هم ویلي خو بیا هم دوباره که زما مثلا اډیو ما سره نه وي او زه د یو بل ویډیو نه اډیو راوستل غواړم نو بیا به څه وکړم ته لاړ شم امپورټ ته چې کوم ځای کې ما سره ویډیو پرته وي زه به هغه ویډیو ته لاړ شم مثلا زه دلته ویډیو ته راغلم زه دلته سلیکټ کوم دا مې سلیکټ کړو صورت ملک دا مې راوست او دا بل ته کلیک ویډیو ټایم لاین کې به کېدم اوس وګوره دې اډیو هم دلته دې سره ده په دې باندې زه کلیک کوم هماغه شان را بشم دا اپشن به سلیکټ کړم ایکسټرټ ویډیو اډیو په دې باندې به کلیک وکړو چې کله کلیک وکړو دې اډیو ښکته راغله دا ویډیو به سلیکټ کړو چې کوم زمونږ نه ده پکار او ډیلیټ به پریس کړو ډیلیټ بټن به چې پریس کړو هغه به اټومیټیکلی ختم شي. اوس یې موږ ته اډیو دیزي پورې پکار زمونږ ویډیو ده د خپل ویډیو اینډ ته به راشو په دې اډیو باندې به کلیک کړو او سپلیټ بټن به کلیک کړو په دې ایکسټرا باندې ډیلیټ دا به ختمه کړو ویډیو موږ سره هم دومره اډیو موږ سره هم دومره پاتې شو. اوس نور څومره چینجز پې کوئ په دې اډیو کې په دې باندې به کلیک کړئ تاسو د اډیو آپشن راغله کوم آپشن پې اپلای کول غواړئ په دې طریقه کولی شئ. امید کوم چې ویډیو به مې انشاءالله خوښه شوې وي چې هر ځای کې اوسئ د خپل فامیل سره ښه ده او باسئ ما په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ په الله سپارم ښه وخت ولرئ. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.